زمان کلے زندگی دا زمان فخا طالب دا ہر یو وقتی قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا زمان کلے زندگی دا زمان فخا طالب دا ہر یو وقتی قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا زارشم زال طالبانو دخائستاخ کنے گلانو ددن شم پتنگانو ددی عصر بزرگانو زارشم زال طالبانو دخائستاخ کنے گلانو ددن شم پتنگانو ددی عصر بزرگانو گورا وارا خوشحال دا خبی غما زندگی دا ہر یو وقتی قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا زمان کلی زندگی دا زمان فخا طالب دا ہر یو وقتی قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا تولا یو بلا قربان یو حقیقی مونگ دوستان یو وارسان دا خوب جانان یو پا اللہ بند دیر گران یو تولا یو بلا قربان یو حقیقی مونگ دوستان یو وارسان دا خوب جانان یو پا اللہ بند دیر گران یو ہم بے حدا کامیاب دا اخو و تورور والی دا ہر یو وقتی قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا زمان کلی زندگی دا زمان فخا طالب دا ہر یو وقتی قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا سمرا خوان کڑی مدر سنا دا علم و کتابنا متعلا تکرارنا دا قرآن تلاوتونا سمرا خوان کڑی مدر سنا دا علم و کتابنا متعلا تکرارنا دا قرآن تلاوتونا چپی جندلی طالب دادا فلاح آباد دا ہر یو وقتی قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا زمان کلی زندگی دا زمان فخا طالب دا ہر یو وقتی قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا طالب الوڑا روت بادا او اعلی مرتبہ دا زراخ کن کی موسکا دا رب تخوخا یہ ادا دا طالب الوڑا روت بادا او اعلی مرتبہ دا زراخ کن کی موسکا دا رب تخوخا یہ ادا طالب یار میں جنت دا زکا ماور سا دوست دا ہر یو وقت قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا زمان کلی زندگی دا زمان فخا طالب دا ہر یو وقت قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا زماتا چرا الفات دی مالک لیستا چفات دی دائز ہار دا محبات دی طالب جانا حقیقات دی زماتا چرا الفات دی مالک لیستا چفات دی دائز ہار دا محبات دی طالب جانا حقیقات دی زما عاجز در سیار دا سام خوخا عاجز دا ہر یو وقت قیمت دا سبی تاج بادشاہ دا زمان کلی زندگی دا زمان خوخا تا
بدا ہر یو وقت کی مت دا سب تاج بادشاہ دا زمون کل زندگی دا زمون خواہ طالب دا ہر یو وقت کی مت دا سب تاج بادشاہ دا او کډیر قدر من محترم اوردونکو په فرمایش تا غنورون لا کاهریو عالمگیر خان محمد جنس خان نور الخطاب نورانی چوٹا حماد اللہ دیوبندی علی محمد همدرد محمد یاسر عرفان الله شاهین او حافظ شبیر احمد شاعر دی محترم رور عبد الله عاجز باجوڑی او ژغ دی استا سرور غزالی مروت دا ترانه ټولو دا مدرسې طالبان ورونو ته ډالې کیږي. السلام.